زنه سشده وای ورچ نن د ډیرو ځوانانو ته د زړونو تور کما او مخکیم د ځوانانو سره شریک کین انشاء الله چې الله بم دې منی کی زنا پاول کی انسان ته یو ډیر خوږ شی لګي یو ډیر خایس ورته لګي شیطان ورته دومره خوږ کی چې د دنیا په مخ د زنا نه حسین شه د تبل شې نه ښکاری بیا د کولو په وخت کې دې په یو فخر محسوسه چې کله کی هم دی وای چې ماته سکون ملاوي خو چې کله په دمانه شیطان دا اوکړه د دین پس ته د ژوند بربادي ورزه شروع شو د دین پس دې به سکونه دو درې ورځې به په دې فخر مو کې چې ها ها دا کار مې کو نور ځوانانو ته به ویو شه بل شه ورو ورو چې ژوند تیریږي په وجود کې غروهانی بیماری راځي غزړه مړ کیږي غمو هر غټیږي غ بیماری راځي غزړه مړ شي کار روزګار بند شي د رزق دروازې بند شي الله رب العزت د انسان نه مخ واړي ایمان پکې کمیږي د منځ او دس نه خونځي په کور کې به ناستې زړه به یې تربتي په یارانو دوستانو کې به ناستې زړه به یې بندي ورو ورو دته د دې نشې عادت ولګي چې د دې نشې عادت ورته ولګېدو چې دای کړي نه وي د ده ورځ په سکون نه تیریږي چې دای کړي نه وي د ده چین د ده ګړي په سکون نه تیریږي او چې کله اوکې بیا د هغې نه نور بې سکونه شي د هغې نه نور بې سکونه شي دومره بې سکونتیا کې دی د دن نه شي چې د ده ژوند د تباهۍ طرف ته لاړ شي دا زنا ده اوله کې خوند د کولو وخت کې انسان راحت چین محسوس ای چې دا به مالا ډیر سکون راکی د هغې نه پس د ټول عمر بربادي د ټول عمر ذلت د ټول عمر بې سکونی نو څنګه د دې یوې دوه ګړو دپاره د یو دوو درو منټو دپاره یا ځوانه او ټول عمر بې سکونی ټول عمر د الله ناراستیا کم شی قبلې د دوه درې منټه لذت او که دا ټول عمر د الله ناراستیا او که پکې چرې مبتلا وې اوچت کا دل اسنا او وڑا تے چ معاف لکھ نن نہ پس میں توبہ میرے تے باچا دی امید تے چ معاف